السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کلان فیس بک پیج یوٹیوب چینل والے تاسو ته پوره ریکارڈنگ کوو دی خیر سره ادا دې سب ته جوستین دیز بی او ملک د دیمنسی د حقیقي پروګرام نه دی خیر سره محله دوران خیر صالحانه الله تعالی دې ته د موشوم د نیک عمل دی پرستر کی د ویډیو تاسو ته پوره کوو ویډیو لایک کی مخکې شیر کی السلام عليكم. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الديد أو كل ذات رغلي وصار ترى إني من سيأتي كذا. وشي ودي سرطان إزبيدا. فأبا يبلي كذا. وملك دمان سعد فوشي مية طول وغادي. بس داي دا كل ذات رغلي وطول رغون شو. خير ترى بيشاور نبطلون روسي. غریب او پروگرام سټی به دې کې ورو ورو ا برون وی او ما ټول مسافر ته دا وسلو او دا کې مو یو ساتم په دا کې مو یو ساته په شی الله تعالی مو خر مخې کوله او کله مو کوم چې ټول را تاسو علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا دې موږ سره د منسیا حقیقت ولا دې ټول لري دا څنګه خوشحالی روالی چې دا هر سړی وخوري ښه په مینه په محبت او الله مو دې داسې هغه اتفاق لري موږ ډېره ډېره مننه چې دین دا خلک یې وخوري نو زه به خوشحال شم چې دین دا ټول بس صحیح ده بس خیر ده او نور بس هغه ډېرو ټولو زه مننه منم چې ماته دغه د ډاک سر ته هغه رالو په مینه په محبت شکریہ ادا کوم ایز دې ټول شکریہ ادا کوم ډیر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی مننه مننه ها کوم دې تر زمون دی ها لږه یې هغه شو ته پوه او خستا بيجي كده شي سوتل شي بوزك شي سينا تشتينا أنا واضح فاتي نلاقي خو. دوز غولي كنا كسر مساج رفع كوا. خسارة في شو ده؟ كده شيء جاس وتجي. جاس وتجي يجي بس أبوه. أبان خدش شيء أشي. دوغة. لا شو إنك تين كي مختاش ولا. هلا هلا. ترجمة
السلام عليكم دادا، السلام خير، السلام سي جورك شي خير عليك بلز من الباب ولا خشم صلاه سي تبعك بدل ما لك سي بك كذا في ترود بس الله دي داسه خوشوليره ولا شي يوزر كيشو امين طولو ری والا عمر گرو ټول د کوم ځای کې د نیو دی ټول ته زو سلامونه وعليكم ماشاءالله و ابو دوسه خدای دې درو الله جاي طبعا من غير غاز راح ¿Qué es lo que hay?
No.
موجود